یو ځل بیا مو د مې نه پس هرکلی کوو. ښه ډېر خوندور کلام هم راته ووایي. دا راته ووایي چې د پښتون قومي تحریک سره ستا د ژوند یا ستا د شاعرۍ یو لویه برخه د پښتون قومي تحریک سره هم ته تړلی دی. موږ به لیدل چې ولی خان بابا په جلسو کې به هم تا نظمونه وي، اسفندیار خان سره دې هم ویلي دي، حیدر خان سره دې هم ویلي دي. د پښتون قومي تحریک سره ستا د تړون د کله نه و، دا څنګه و؟ د پښتون تاریخ سره تړون خو زما ډېر د وړوکوالي نه راغلی دی. دغه تاسو چې کومې حجرې ته راغلي وای زمونږ کلي ته، مونږ ډېر واړو چې دې ته مشران راغله او هغې کې ډېر تاریخي مشران وو، لکه د ګجر ګړی شاکر الله باچا، د جمال ګړی محمد باچا چې په صدر صاحب مشهور وو، او د ټکر پاتی دلبر کاکا، دلبر خان کاکا، د لونخوړ میا عیسی زرین خان کاکا، او دا ټول به راتلل. دا به ټول رالله. او هغوی سره هم هغه وخت یو شاعر راته، او زما نه نوم یېر دی، او هغه به څو شعرونه ووایي، بیا به هغوی تقریر کوو، او دغلته به یو جنډه ودرېده، یو دړه وه، په هغې باندې به جنډه ودرېدله، او مونږ به ورته ناست وو. دور ډېرو خلک خو ډېر نه شو راتلی که نه، یېرېده خلک هغه وخت د دې تاریخ نه. خو زمونږ ما به دا شوق و چې دا خبرې به ما ټولې اورېدلې. او بیا زما عمرې نظم د کله وي، هغه په مشاعره کې څوک راسي، مخور سړی څوک په هغې کې راسي؟ نو جلسه کې خو بعض حال خبرې شروع شوې که نه، تاسو خبره د تاریخ د شروع کېدو نه وکړه، نو که په دې لږ وضاحت وکړو. وضاحت وکړو. اصل کې زمونږ په کلي کې خدای خدمتګار هم ډېر وو او مشهور خلک وو، لکه مولانا فضل حق صاحب، میجر عبدالرحیم صاحب، کمانډر صالح شاه کاکا، چې دغه مشاعرې ته نو دغه فضل حق کاکا چې کوم وو نو دا مولا وو، او باچا خان دی او مولانا ذکر کړی دی، خو نوم یې نه دی ښوولی. نو نشم ویلی چې یاره دغه مولانا یاد کړی دی او که بل څوک یاد کړی دی. نو زمونږ ترور و په کور کې، هغې به د دې مولانا صاحب کره خدمت کوو. نو هغه چې به کله دا مولانا صاحب جیل ته ته، نو هغې به هغه جامې د هغه سرې جامې دا چې به وی، نو دا به هغه کور ته راوړلې او زمونږ کره یو تاوڼی او په هغې کې به یې کېښودلې. پخوا پولیس راته وبړې وی، ما به ترې او کله کله تپوس کوو چې یاره ترور دا څه دا جامې چې ته راوړې دا خو سرې دي. نو هغې به مونږ ته حال نه وی پوره، ځکه چې خلک یېرېده او وی به دا د مولانا هغه ته مونږ کاکاجي وی، دا د کاکاجي د خلافت جامې دي. چې بیا به کله هغه د جیل نه راغی نو بیا به هغه جامې ووړلې. بهرحال داسې رسالې به ورسره وي، پښتون رساله، دا به م ورسره وی. دا هغې نه زه زیات متاثره شوم، او چې کله به هم دغه خلک راغی زما به دا خواهش و چې یاره ما له څه راتلی چې ما په دې کې ویلی شوې. خو بهرحال کوشش به مې کوو، کله به هغوی په زور ودرولم، څو شعرونه به مې وویې، که ما هر څنګه ووي خو هغوی به د جلسې هغه حصه وګڼله. د دغه نه پس چې بیا کله باچا خان د کابل نه راغی او په کاټلن کې یو ډېره لویه جلسه وه، او زما خیال ده چې باچا خان چې په کومه ورځ باندې د کابل نه راته، نو په دغه ورځ باندې زما واده م و. خو چې کله هغه راغی او کاټلن کې او په دې خلکو باندې وګرځېد، د خدای خدمتګارو سره ملاقاتونه وکړه، ځای په ځای په جوماتونو کې جلسې. خو زمونږ د کاټلن خلکو فیصله وکړه چې مونږ به په جومات کې جلسه نه کوو. د لارو اډه وه، هغه یې خوښه کړه چې مونږ به په دې کې لویه جلسه کوو، او د دې علاقې د تخبیه پورې چې د کمې پورې خلک راځي چې هغه دلته کې او داسې کې. باچا خان په ویلچر کې راغی او هغه جلسه شروع شوه. په هغې کې ما اړمبې نظم لیکلی و په باچا خان باندې. یو بند یې راته ووایه. یو بند دا و چې سپینګیري بابا د پښتنې لیلا مجنونه، په ننګ او په غیرت او په پښتو مین پښتونه، تاریخ ته پښتونخوا کې د کړه جوړ نوي بابونه، ایمل او خوشحال خان ته د په غاړه کړل هارونه، ملنګ یې خو زه وایم شاهان درته لوګی شه، ای فخر ایشیا تمام جهان درته لوګی شه. دا نظم چې ما ووی د هغې نه پس بیا زمونږ د علاقو نه بره کویې برمول، دا یو تاریخي کلی دی کویې برمول، ځکه چې خوشحال بابا وایي چې خوشحال ناس په برمول کې ارمانونه دا ټک کا.
ها دومره تاریخي کلی دی او خوشحال بابا په خپل شعر کې ستایلی دی او دی کې خوشحال بابا پاتې شوی او. په برمول کې ها دا اوس دره ده کوی کلی دی او دغه روان شوی دی دره ده نو د هغه جلسې نه چې مونږه باچا خان فارغ شو نو زمونږ دغه علاقه کې چې کوم میاګان د جمال ګړی یادېده پاجودین باچا دا ډېر سرګرم رکو ځکه چې دی لیاقت باغ کې په هغه سانحه کې لګېدلې او دا ګوتې ترېنه پرېښ شوې وې نو هغه ته یې آواز وکړه چې پلان کیا دغه شاعر څه شي چې دی زمونږ سره کوی برمول ته هم لاړ شي نو هغه هلته هم مونږ لاړو ها په دغه دوران کې چې باچا خان څومره جلسې کړې وې نو چې زه به رسېدی شم په عادت لبو ها نو هغې ته بتلو او هغه به شپې له د محمد باچا ځای ته جمال ګړی ته راته چې دا مین ځای و د هغې نه پس به ورته بیا که استخبایه ته به ته که رستم ته به ته نو دغه دوران کې هم د هغه سره ما ډېرې جلسې کړې وې بیا د ولی خان دور راغی او د ولی خان سره د باچا خان څومره برسای چې کېدی هغې کې به زه شریک وم او دغه یو نظم تا زما واورېده چې نور قامونه شته شو مونږ روکېږو پښتنو دا به ولی خان ډېر په غور واورېده بیا به پې تبصره هم کوله او چې دا به یې واورېده چې اوس به اکمل لیونی راپاسې نظم به وایي چې ما به نظم ختم کړو نو هغه به وایي په مونږ کې دغه یو اکمل روغ دی نو هغه هم ځان ته لیونی وایي یعنې ډېره مینه وه ما سره چې کله به جلسه خوره شوله او زه به داسې میلاوېدم هغه سره نو هغه به لاس راوګت که یا لکه دا د هغه تکیه کلام و نو تقریبا چې د هغه سره خو د مرګه پورې چې کوم د هغه د ګرځېدو طاقت و او جلسې کولې نو غالبا چې زه به هرې جلسې ته ما ځان رسولی اکمل بابا دا خو ستاسو د پښتون قومي تحریک سره ژوند چې کوم تل دی تا کتابونه یاد دي درته چې څو لیکلي دي او ټول کتابونه موجود شته که اموات څه دنه ضایع شوي دي دې کې ما چې کوم تا ته ذکر وکړو یو څو ګلونه داسې لیونی عجیبه پیغام نو دغه کې هم ټولې کیسې او دغه وې او ما به په خپله په حجره کې د خلکو مخکې چا به وغوښتمه نو هغې کې ما سره عجیبه پیغام چې کوم دی دا کتاب شته دی او دغه نور دوه کتابونه چې ونو دغه ما نه ضایع شوي دي هېڅ مواد د هغې تا څخه اوس نشته مواد خو به یې خامخا څه بیا د دغه نه پس چې کله مونږ نورو مشاعرو ته بهر لاړو نو مشرانو شاعرانو سره هم پېژنګلو وشوه بیا د تقاضا هم د خلکو دا وه او تاسو ته په خپله معلومه ده چې د غزل او د لزم رواج و بیا دغه څیزونه ترېنه ورو وروستو شو بهرحال په کلي کې د هغې ښه مستقل رواج و دې ته رسېدلو دا خبره په دغه ځای ودرو دا ومه چې یو ترسکون غوندې کلام راته واوروئ بیا ستاره کتابونه دا نوي کتابونه چې کوي په دې تبصره کوو یارا گرزم چڑے چاپوان خدا سنا وجن خپل بد شکلی عشقان خدا سنا لاستران تاوکڑ سر لاند در اخلاص کرم لاستران تاوکڑ سر داند در اخلاص کرم ٹوکے کوي خپلو کې یاران خدا سنا تا خود گدر غوند جلیر شروع کړي تا خود گدر غوند جلیر شروع کړي مخکې د ټپې نه قربان خدا سنا تا پکې دستی او د پښو برخو نکړه تا پکې دستی او د پښو برخو نکړه زهم کله کله خورم چرګان خدا سنا شلوګې تخېږي سم په خېت کې دې ډزوک واه شلوګې تخېږي سم په خېت کې دې ډزوک
یار سیگریٹ خوستی بلا شیخان خدا سنا تا اسد وچه بدماشی کوي اکملا واه واه تا اسد وچه بدماشی کوي اکملا خلق لا وغنا خوری شیران خدا سنا شیران ګډوډ شغله خیر بس دا د عمر تقاضا هم ده چې تاسو سوریات دي ټوله شاعري راته په یاد دا هم ډېره لویه خبره ده لکه دا خو ستا په دې عمر کې ټوله شاعري دغه ځان ته یاد ساتلې ده خو مینهوالو وخت شوی دی لنډې شان دمې ډېر زر راځو چې ما اکمل بابا نه نور کلامونه هم ورو ډېر خوږې خوږې خبرې ورسره وکړو